الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده، الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة، هم فيها خالدون. بند فرمانم که امرش از خدا، بند فرمانم که امرش از خدا، که گدا باشم گدا باشم گدا. درود شریف. اللهم صل وسلم كما تحب وترضى. زما نن 10 اکتوبر 2025 مونږ حسب معمول د جامع مسجد بیت المعمور کی د جمعې د اجتماع په نسبت را جمعي. کوم بیان چې ستاسو وړاندې را روان ده هغه په دې موضوع ده چې جنت ته به هغه خلق ځي چې کومو خلقو کې 3 صفات، 3 صفات چې چا کې وي بس الله په خپل فیصله کړی دی چې دا د جنت والا دی او دی په جنت کې همیشه. اول صفت ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم. إن الذين آمنوا بشک آغا خلق چاچی ایمان راول. اول صفت وعملوا الصالحات، د ایمان راولو سره سره نیک اعمال مو وکړه. اوس ایمان یو بنده راوړ نیک اعمالم کړی
लेकिन बल तरफ था बया तकबर पकी न द खुदाई वड़ांदी आजिजी कड़ी द खुदाई पा बंदगानो बानी हम तकबर कड़ी द खुदाई पा खपलो बंदगानो बानी ख्वाब दी زي ईमानदार मां जनीक अमाल करम मरद फलाने उगोरे न मुंज पेचनी न औदस पेचनी माना दो जमी मुंचर तक़ज़ा शवई न दा सफ़ी अवल तजान रसोमा दाकड़म दा तकबर खल्को बानी तकबर करी दा खुदाई तख्वा खनत अगर नेक अमाल अगर चलाड़ जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई दचा दिल दिमाग की दराई दाने दजरे बराबर तकबर भी आग जन्नत तलाइश उस आम तौर मशहूरा दादा तासु की चे बस ईमान चारा वड़े नेक अमाल पे आग जन्नत ना दाद बस सिफात खुदी त्रियम हम जरूरी व अखबतु इला रब्बिहिम और दखबल रब वड़ांदी आजिज़ी उकड़ा द खुदाई पा बंदगानो तकबर उनको कना दादरी सिफात चाकी वी अल्लाह व उलाइक الموصوفون بتلك الصفات ثلاثة ईमान नेक अमाल और आजिज चाकी वी तकबर नहीं दा खलक चुदी अलावाई अस्हाबुल जन्नह दा बजनत की विकन दा जन्नत वाला दिहुम फीहा खालिदून दा बजनत की हमेशा हमेशा विकन। हकीमुल उम्मत मौलाना अशरफ अली तानवी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि रहमतन वासिया आलिम तेर शवे द हिंदुस्तान की 1000 ने ज्यादा किताबों ने लिखी 32 जिल्द किताब 40 जिल्द किताब 10 जिल्द किताब दहर तफ्ती खलगोती किताबों ने लिखी थी बोश्ते जेवर उगोरा पख्ताना वर्ता जन्नती काली वाई दासी कोर बनवी चवा कोर की बोश्ते गवार नहीं उलमा होता तालिबान होता डॉक्टरान होता खज होता और तफ्ती खलगोती जुदा जुदा किताबों ने लिखी दो खजी भी औलाद यनो तालिबान होते न तफोसु चारत आपने तो बहुत बड़ा काम किया है आपकी तसानिफ 1000 से ज्यादा है आपकी मुरीदीन लाखों से ज्यादा है आपकी शागिर्द लाखों से ज्यादा है। हरत अगर मैदान हशर में खुदा ने आपसे पूछा क्यों अशरफ अली तानवी तूने दुनिया से
यहाँ मैदानी हशर को क्या चीज लाया है। आप भारत तो कामयाब है। आपकी दीनी खिदमत, किताबें, शागिर्द ज्यादा है। आपकी तो मजीद है हजरत। हर तानवीर हमला की आजिज़ी को देख। औरत ने कहा कि बचवानों, मैं खुदा को जवाब दूंगा कि मैंने दुनिया से आपके लिए 4 चीजें लाए हैं तोहफे में। वो ऐसी 4 चीजें हैं कि तेरे खजाने में तेरे पास भी नहीं। शागिर्दान हैरान शो, मुरीदान हैरान शो, आवाम हैरान शो। आगा चलोर शियान कम शियान दी चार तानवीर रहमुल्लाह सरश्ता और खुदा सरनिश्त। हरतेल बचवानो वल्ला बिल्ला सुम्मा तल्ला दरे ज़लम दिल खुदा फजात कसम भी। खुदा के पास, खुदा के खजाने में इन 4 चीजों में से एक भी नहीं, कुछ भी नहीं। यदि चलोर शानो ना खुदा सर द खुदा खजाना किया शैनिश्त कम चमा सरश्त ढोल हैरान चदा शेख खुशतने च खुदा सर नहीं। वमा बिकुम मिन निअमतिन फमिन अल्लाह व इन मिन शैइन इल्ला इंदना खजाइनु। तासर च निअमतुन दी अल्लाह या टोल ज़मान मा दरकड़ी और द निअमतुन खजाने मा सर अडकी। बया दा कम चलोर शाय और तालिब रहमुल्लाह यौ शेर की जवाब आरको जब खुदाई तवायम मैदान हशर की 4 चीज आवरद अमशा के दर गंजे तो चार चीज आवरद अमशा के दर गंजे तो आजिज़ियो बेकसियो उज़्रो गुनाह आवरद और बचाहानो बचा ओ शहनशाह माद दुनिया नदासी चलोर शांता तरावड़ी दिकना चो खुदाया स्ता खजाना के तासराग चलोर शान निश्तकना आग चलोर शान से दिकना आजिजियो बेकसियो ज़ुरो गुनाह आवरद आजिज मेरा वलियदा बेकसी मेरा वलियदा उज़र मेरा वलियदा गुनाह की निश्ता और द दुनिया ने में दर तरावड़ी दिखा। चार चीज आवरद अमशाह की दर गंजे तो नीस्त आजिज़ियो
کسی عذر و گناه آوردم او د باچانو باچا د دنیا نمی داسې د څلورو شیانو تحفه درته راوړه خدایا چې د هغه څلورو شیانو نه یو شی هم تا سره نشته کنه عاجزی بے کسی عذر و گناہ آوردم او خدایا عاجزی میں در تراولی د دنیا نه دنیا کی میں بخپل جون کی چرتوم تکبر کڑے ندا د دنیا نا عجز را وطلیم کنا میدان حشر تم عجز را ارسول کنا بے کسیو خدای بے کسر آغلیم دنیا کی میں چوک مدد کون کئنو کنا دنیا کی میں ہم دا ایمان یقینو چه مدد کولو والا خدایت کنا دو بی بیانی میں بے کنا و خدایت اولاد را کرینو کنا بے کسو مکنا بس زیوات اما عذرو خدایا عذر میں در تراوڑی دکنا کت غلطی زمان شویوی نو خدای مات میکڑا عذر در تپیش کو ما عاجز کرم کنا گناہ آوردم خدای د دنیا نمی گناہ راوڑی دکنا د ہزار نزیات یہ کتابنا لکلی وکنا 40 جلد 30 جلد 20 جلد 10 جلد شاگردان فلوکنو مریدان فلوکنو کنا دایا نویل چه خدای تبزو ایم چه ما دمر دینی خدمت کرے دا بلکہ خدای تبوایم چه گناہ آوردام خدای دا دنیا نمی گناہ را اڑید کنا 4 چیز آوردام شاہ کی در گنجی تو نیست عاجزی و بے کسی و عذر و گناہ آوردام دا بے کسی دا عالمو دو خجوے لیکن تر آخیر دارتا نبی رحم اللہ اولاد پیدا نشو انصاف یداو کنا انصاف خانقاہ کی ځان سره ترازو اخی چې بخبل به د بازار نه څه شی راو یا بچا تحفه ورته راوړه هر شی چې به هغه به په ترازو کې سره اوتل نیم به کو نیم به یو پلیت واچو نیم بل پلیت بیا به ترازو اوچت چې دواړي پلې به برابر شوي او سامان هغه نفس چا ورو کی شاگرد تبی ویل لیے لے جاؤ میرے ایک بیبی کو دو اور یہ دوسری کو دو چه شی براغه رد په اتالو برابر به کو وزن بیا به خزو ترولې چې سبا میدان حشر کې خدای می د دې خزو په حق را اوننيسي یو ځل یو مرید راغی چادر کې دوه اندوانه را پشا کړی حارت مخامخ کی خود برارت یہ لو یہ تحفہ تا نبی رحم اللہ ورطویل ویل بیٹھا جزاک اللہ تو نے اچھا کیا لیکن خبر دادا کدا هوا اندوانا درنوا وزن یزیاتو بل اسپکوا ناخذ یوی خجتو لګم بل خج
نو که سبا میدان حشر کې خدای رانه تفوس وکړو چې تا نوي یوې ښځې ته دي درنه هندوانه ورلېږلې وه بلې ته دي کمه لما دا ولې دا فرق دی ولې د دې دوه ښځو منځ کې کړی بیا به خدای ته زه جواب څه ورکړم میدان حشر کې بیا د خدای جواب څوک رایي حافظ الفوری رحمه الله فرمای چې فارسا چې خدای قاضي شفیع به پاک نبی وي فارسا چې خدای قاضي شفیع به پاک نبی وي تب بیا هلته کې فدې جبه چلند اونکړې تب بیا هلته کې فدې جبه چلند اونکړې حلال حلال دل حرام نفرهز کړم دا لکه د اوخ پشان په دواړو جامو شخوند اونکړې قافلې چې د یمین شمال بلیږي ای حافظه ته مل د کم کاروان یې ما حافظ لقافل د یمین شمار کړه د قرآن پروي امان د شمال غواړم فارسا چې خدای قاضي شفیع بفاق نبی وي تب بیا هلته کې فدې جبه چلند اونکړې هر تانوي رحمله مورې ته ویلې بچیا هغه میدان حشر کې که خدای تفوس رانه وکړو چې تانوي ستا دوه ښځې وې ښځې ته دې غټه هندوانه وزني ورلېږلې وه بلې ته دې سپکه ورلېږلې وه دا فرق دی ولې د دواړو ښځو کړی و نو د خدای د دې ولې د ستپوس جواب زه څه کړم مرید حیران شو تانوی رحمه الله ورته ویل بیٹا چوری اٹھاؤ خانقاه کې چاړه پرته مرید چاړه ورته راواخیسته یو هندوانه یې هم پڅه دوه ټوکړې ابل یې هم دوه ټوکړې د یوې یوه ټوکړه یوې سره کېښوده د ابل د ابل سره کېښوده ترازو کې واچولې سره برابر یې کړې تقسیم شوې مرید دی ویل چې که یوه خوږه وه بله فیکه وه مرید ته غصه ورله ولارت زه خو د هندوانې په خېټه کې نه وم ناست جاهل غوندې مرید هغه نفس تانوي رحمه الله دا طریقه وکړه سره تقسیم یې کړو ترازو یې اوچت کړو چې ویې کتل یوه درنه ده بله سپکه هغې نه لږ ډکره راکټ کړه بلې سره کېښود تولې کړې برابر شي وزن برابر شو هغه نفس وړوکي شاګرد ته ورکړې ویل دا یوه زما یوې بیبي ته ورله او دا بله تیلوي دا بلې بیبي ته ورله دا یا عدل انصاف اوس هغه هندوانو کې د عدل انصاف و چې په ترازو یې سره تللې او بیا یې کټ کړې نو په نورو خبرو کې بېولې نه په نورو کې بېولې نه ډېر ټلیفونونه راځي ما او ډېر چې راځي د مولیانو او د قاریانو راځي
دلته یو مدرسه ده بطحا ورته وایي بطحا د بطحا مدرسې نه چې هر طالب راوځي دومره متکبره وي جزیه په تبر نه ماتي بطحا نه یو قاری کور ته راپسې راغی ملتان سره تعلق ما ته ویل ستا هر قوم سره تعلقات شته میرلی رشته ډونټ ما ستا خو عمر زیاته تر اوسه دې لا واده نه کړ ویني جی शादी तो गए लेकिन चंद दिन बाद वो बीवी मर गए और रिश्ता पठानों में ढूंढ हर यौद पठानी शौकीद पठानानों में गैरत शो चार कौम तेवर गई वली पख्ताना कम दित चितिया नोर होती और गए चिताजा उस वादा कम बल कौम था बली जबी था तब तंग शेख तंग तजान जनी फर्ज को बल कौम तब जता और वादा कम बल कौम सर बतंग शी पिंजौरा से बतीरे के खबर आता ब्यालोर खोर वाले और गए पठानों में डोल दजान में तीर को दग मदरसे ने पदाबल और जो तालिब रा पसरा गई मा तेल बिजगर मुला ता खुदाई लफारा تا پس چا قاری راغله چې رشتہ راته وګوره هغه قاری خزوا یو لوري هم ته نشوي او هغه ته طلاق ورکو هغه د خپل جبې خپل قوم و سرای کوي و هغه ته طلاق ورکو د شوق چې زه چرته یو پټانه جنې وګورم پښتنې سره وکړه مال زنو دای به وقف یم چې زه خپل لور می په بل قوم نه پیر زور کیږي دار پختون لور هغه زما لور ده دار پختون خور زما خور ده چې یو کروڑ روپۍ څوک راکوي چې ما ته پختون قوم کې رشته وګورو د تعلق د بل قوم سره والله بالله ثم تلا کې دا نږدې منبع العلوم مدرسه ده ګرم شمه یو قاری پون راته وای جی مولانا آپ کی تعلقات تو زیادہ ہے پٹھانوں میں بھی ہر قوم سے تعلقات ہے قاری بلوچ بلی اور سرنا سواغا مہاجر ہو انڈیا والا میں بلوچ اور یہ دوسرا قاری صاحب مہاجر ہم دونوں کے لیے پٹھانوں میں رشتہ ڈونٹ ماویل په پختون قوم کې مذاکر کم شو چې اوس عزت بل قوم ته پښتنه جنې ورکوم مذاکر د ذکر جمع پښتو کې نوم اخیستل بد خبره نور تاسو پوهی دغه عربي زده ده مال پښتون قوم کې مذاکر کم شو خلق کم شو او زب پښتنه جنې را علم چا پښتون ته بوایم چې ته د الور یا خور دی ورکه دی بلوچ دی مهاجر چې خپل نه در کوم د بل پښتون دا به ولید نور می دا چې دار یو دا شوق ته چې میرے رشتہ دار اور مجھے وہ دوسری شادی کرنا ہے دوسرے کی شوق ہے اور دوسرا وہ بھی خیرت تھا اور د خرزویا د یوی حق دی نه ادا کړی د بلی د دوه بچ ادا د یوی خزي حق چانه د ادا کړ تاسو ادا کړی د یوی خزي په حقوقو خبر یې یو بوډۍ راته ویل وای مولانا صاحب مونږ درې بني خاون مې درې خزي کړي وای چې هغه نورې دوی ژوندۍ وي زما کمره کې دا خاون مې
3 کاله ما ته یاد دي په غلطي هم زما کمره کې داسې خپه نه دی انورې 3 یکې بادېګرې انورې 2 مړې شوې اوس دی ما ته محتاج شو چې محتاج شو پالچ وواهه د ناپ نه لاندې مړ شو تاسو هم لیدلی وو نام یې نه درنه تعالی د نوم نه لاندې مړ شو اوس ما ته محتاج شو 2 مړې شوې په کټ کې داسې پروت وي لاندې مې کټ کې رسۍ ورته دومره سوراخ جوړ کړی ده لاندې ټپ ورته کېدمه دی پرت غول وکړې هغه غول یې زه پاس چې ځوانو صحتمندو زما کمرې ته نه راتو اوس یې غول زه پاکومه که نه لاړی بیا مردار شو که نه جناب رسول الله فرمایي چې دنیا کې د چا 2 ښځې وي 3 یې وي 4 یې وي په منځ کې عدل انصاف ونه کړې جناب رسول الله فرمایي چې د قبر نه رافاسده نیم بدن مې داسې مړ وي خلک به پیژني چې دغه د 2 یا 4 ولا دا سزا اوس خدای دنیا کې هم ورکوي نار में था जी मुझे दूसरी शादी की जरूरत है क्यों आपकी औलाद नहीं बच्चे नहीं है जी बीबी बीमार है नहीं वो भी तंदुरुस्त बस शौक है वो इसता पनिया खरवा छो था द मोर हक न दादा कड़े द फ्लार हक ते न दादा कड़े द एवी खजे हक ते न दादा कड़े द वो खजो हक पछ अदा कड़े واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين